او دا راته دې سکول کې تاسو له څه درکې جامې نور څه جوراب ولا مرکې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دیتی مؤثرہ اعظم تاسو د اخلاص خادم الیا سہارا کرمندو ګولینا کاکای را سره ده بټخیل کی ما د دې کاکیانو یو پروگرام تاسو کتل ډیر زیات د غمونو ډیر د دردونو لومبه راځي چې دا پروگرام یو مختصر کوم ته برخو ګورو بیا به ان شاء الله په نوې ژوند خبرې کوو هیڅ چرته مزه مور سوې قرض راو پیسې وسرنه مرسه تکلیف دي زه کور کې لا نه دې چا مې بچا سخت نه دي د چاخته بچا نه درا ولې کو چې مې قسم غراله پلان نه بیا سخت ډېر نور وسه زه کور کې تکلیف دي بس مور سره مې پیسې نشته را یب دا بل پیسې را پسې یو نیم سل په راغله مور سره مې نشته پروگرام نمبر 365 د درې مې برخه سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم اقبال حسین مرحوم بچیان ناصر دی کاکیان الله 9,43,865 روپۍ راغلی هغې پیسو باندې سو شول څومره ژوند بدل شو هغه به اورو دوه څلور خبرې دوی سره کوو اورې نه به هم پوښتنه کوم چې څه فایده وشوه او که نه د هغې ویډیو نه ته څنګه یې خیر او څه دې نوم دی زه نوم راته وایي دې نه تپوس ولې کومه تا نه تپوس کوم تا څه نوم دی خپل نوم ولم نه ورځي خپل نوم نه درځي موسا دې نوم دی که مصطفا موسا دې نوم دی اومې وې دا باندې کنه تا خو وخت خپل نوم نه وي څه دې نوم دی موسا څنګه ته سکول ته ځې کم سکول ته ځې ته کم سکول ته ځې اخکته سکول ته او ګولینا سره به زموږ د اخلاص سکول ته نه راځې په سره کې به راځې رشکې کې به سوځه کې سوځه کې کې به ځې کم سکول ته به ځې نوم یې وایه اخلاص سکول ته به ځې دا دوه کاکیان زنګ سره د اخلاص په سکول کې دي ځکه دی وایي چې اخلاص سکول ته دا خو نن چوټي وه نو موږ کور ته راغلي که نه یم او یاره تاسو سره په سکول کې پروګرام ریکارډ کوو کاکیانې به راته لږ سبق ووایي ګولینا څنګه یې خیم ټیک ټاک یې او څوم کې سبق وایي په نرسري نرسري کې کوم سکول کې په اخلاص اخلاص کې د اخلاص سکول ټول څه نوم دی پوره نوم اخلاص مادرن ایجوکیشن اکیډمی اماندرا ماشاءالله چې دا سکول لچا دی زمونږ تاسو دی ماشاءالله ښه او دا راته دې سکول کې تاسو له څه څه درکې جامې څه نور څه جوراب جوراب ولا مرکې تاله بګرا وړې جوراب جاباس ښه یا یور ورځ جورابې را لېږلې تاسو به ویډیو هم کتلې موږ د کاکیان لور کړې د ګاډي خرچه یا داسې د څه چپس مپس چې نه جوړ دل درکې سکول کې اسې که نه نور څه درکې لږ ما خبر که کنه پاپړه د لاسې درکې او رکشې څه کرایې دی نال نه لیدنه چې دا پیسې څوک ورکې دا تاسو مونږ ورکو هغه کاکاګان ورکوي هغه مسافر دي یا د چې دلته کم خلک دي نو هغوی ته څه دعا کوئ چې کم ستاسو د ګاډي پیسې یا د سکول ورڅه ورکوي څه دعا ورته کوئ خدای مو خوشاله چا بس تاسو نوم دی هورین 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 خو سمه مشهوره کاکای ده ته څنګه یې ښه یم او څوم کې دویم کې دویم کې ښه سیکنډ کم سیکشن کې سیکنډ کوین سیکنډ کوین کې کوین څه ته وایي ملکا تعالی که تدار کلاس ملکا ہے کسنگا چا با بیجا سکول پا حوالے سر اخپل دے کور کم سا جوان بدل شو ساسو لگ دے سو شو سونا پیسی را لے دے خزر پیسو باندی سو شو جامی ارسا جامی ارسا می پیوا خستا نو سا دوا گانی کوئی چاچ پیسی را لے گلی جو چا دعا ات کو لے دیا گا ٹول خوشا لکی
شاباس تو سکول وی بچو ہاں چوم کی 7 کی 7 کی ہاں دو کور حالات چکم تیر زل منگا ویڈیو کڑی وا یا نن کم دو دے حالات کے سب چینج راغی صفائی دو شو دا ویڈیو نتا ہاں ہر سب بدل شو پہلے چ سنگ قشن اس نے سکول ضرورتوں الگ ڈیر چ سنیم کرتی اوا پورا ہاں خور السلام علیکم وعلیکم السلام خور در ته تیر زل چ من کم راغلی او بیا وز داد نو دے سفر کی یاد کم وخت چ پمنس کے تیر شو دے ویڈیوز نہ بعد تاسو جون بدل شو سونو بدل شو سب بدل شو لکه خبر کا شکر الحمدللہ وس ډیر دا غی وخت نه حالات خپوره دغه شو زکه چې زماره بچو خجامه پیزار او خلک په سہولت باندې شو الله دې چې چا زم سره لاس لگاوالي الله پاک دې پاغو باندې مهربان شي الله دې ول ډیر تیر ورکی خور نه حلاک ادریس ال 1000 روپے را لغی په سو باندې سو شو پاغه پیسو باندې مونته دا گاړی واغسته شو او باقی را لاس مخ کی را کړی و تاسو په ویډیو کې او سدا دو پیری دا دو میاشتی رالم بس دقیقا تقریبا 15000 خلال 1000 روپای رال را که دو شکر الحمدلله دو دمونگ اغا کور را دغده چلیگی بی سا گاڑی واقعست سوزکی سوزکی چر تا چه سر دی اغا بس بلکس لمر کرده دی اغا دقیقا که چلی دو چی سبکی دقیقا که گی دو اغا پکی زانا مخلی او بس دمونگ پکی مخبور را دقیقی کپینزل 1000 روپے میاش پانی مسر خبر کړی زل 1000 روپے میاش مسر خبر کړن دا اوس تقریبا دا غو په کیسه لګی ډیر پیسې نو مای زدا چې مونږ اخلو نو بیا راندغه کې خدا 15000 ماغو ته پاتې کیږي او خراته وای چې لکه ستاسو ضرورت نو خیر دې مونږ بدل درکو هما وای چې نه کودا بچت کیږي نو کوزما بل سل پکاریږي دا جن کای دی چرته ودونه مدونه دغه شي نو هر ټیم هغه چې تاسو مونږ ته ویلې شي خرمند اوسنګ چې مې دا پروګرام به وخه کې تاسو ته وی خورایل راغله نه هلاک ادریس ال 1200 پیتا په نه هلاک روپے مونږ دیلا سوزا کې واغستو سوزا کې خو مغست ګراند دی یو لس لک صد پاسه شوی دی نه هلاک روپے به کې د دوی د پیسو نه ورکړې شوی 1500 روپے دی خورې ته نقدی یو میلو شوی د دوی زمونږ سره 1320 پیتا روپے پاتې دی او د زما په لاس کې 1320 پیتا روپے دی خورې دا ونی سي تاسو چې کمی پیسې مونږ ته پاتې دي تاسو مطمئن یې چې تاسو حق تاسو پیسې تاسو ته پوره پوره میلو شو او شکر الحمدلله الله دې تاسو له اخره او د دنیا خوشحالي اني درکې ته ماشومان د سکول په حواله سره تاسو خبرو کوي د دوی جنگ سره د اخلاص په سکول کې دي سونه د سکول نه مطمئن یي د سټاپ نه د دوی سره چې کم هوم ورک وته ملاويږي یا د سکول په حساب کتاب کم د دوی یونیفارم یا نور داسې چې کم تړلې خبرې دي د غوي سره هغه باره کې سوای تاسو بس دا غو خپورا غو له خیال ساتي او تاسو هم دغه کوي لا د عزتونو درکې خدې جمعي کپړې او بوټان ولم ورکړیو او د وړي ولم دغه جامې ورکړي وی ولا او پیسې ولا مالته کې ولا ورکې او کو هر سفر ګرامي جو د نور وړو لکه خپل خپل د غراوړي او دو چې دینو ماشاالله الته کې هر یو شی زوته میلاويږي خو خیال ساتي او د غاړې د جوړي راوړي او خپوره سہولت ته راته د غم نه خو خلاصې مل الله پاک تاسو آباد او خوشاله ساتي ها خرمندو د خورایل چې کم غاړې غسته خورزو دلته کې د سکرپ پر روزګار کې د چا سره مولدا سي پرنت ور کړې دي چې 15000 روپے میاش پور کوي او دا واړه واړه کارونه چې سمره هم دینو ټول پاغې دي سوزکه به هم تاسو تخید وګانې کوي چې په موقع موجود وي ځکه چې هغه اکثر د کبال د پارا لری لری زینو تزي خو بهر هله غزې ته تاسو بوزو راځي زم سره وای اختر راغی مومینا مسکینان مهیروا اخلاص سرا تنظیم ها خرمند راغلی ما هاغه د سکرپ زیتا هغه کاکانو گاډه هوی چې تل دې چرته کې کوستان طرف ته کارلا لال باچا بای سره ولالی ما ډرایور سوک دې پسې حساب ته دا گاډه میلو شوې دې بچیانو خبرې ترې خو تاسو اورې دې لال باچا نه پښتنه کو السلام علیکم وعلیکم السلام بچا دا راته وای دغه کاکیان لا بټخیلی والے چې کم گاډی اغسته دي دا غوی د طرفه بده کې نه هله کرو پی دي ټوټل دا گاډی په سو شوی د نمبر د کم زګری د گاډی په حواله سره خبرې وکړه د دې بچیانو ته سونه فائدہ میلاویږي او دغه چې سدي یعنی تاسو د وړاندې د زګچې دا گاډی تاسو د نظر لاندې دلته کې راځي تاسو یې وینئ چاته مرکړې د ډرایور څنګه دي په دې کې د کار په حواله سره کم کم کار به په کور باندې یا کم به په ډرایور باندې داږي کې کم چې تاسو اګریمنت لیکل هغه حواله سره موږ سره خبرې وکړه گاډي خو لمبر گاډي دي او په کسٹم د کسٹم ټور کې لمبر شوې دي او د پیښور لمبر دي او په 1140000 روپۍ ملاغسته دي پاره کې 9 لک 2 ور کړی او 2 لک 40000 روپۍ پکې زنګ دي
نو مونږ ورته چې دا به تاسو له داوی سره 15000 روپۍ باندې خبره کړل نو باغې کې مونږ دوی ته وی چې تاسو کو 5000 روپۍ مونږ ته کټ کوي او کنه مونږ تاسو له درکو او کل ټیم دا گاډي خرڅو نو په قبطې مونږ والو او دا مونږ ورکړی د اماندارې شګای او پلای الګتې او دا غ سره دی او کبان او بال پیروړی او خ خیال ساتي او ما ورته مې د چل کو ضرورت د اطمینانو شه دي او مونږ خو د خدمت په دغه باندې ول سره په غره غست دل ته ډیر خلک دي چې هغه وی گاډي مونږ ورکاو او چاله ورکاو دغه له مونږ د غزي مواري نه لغ صرف د دوی په دغه غست چې د اطمینانو دغه دي چې مونږ ته بکې ما دوا کوي جو د قډیر دی گاډي کې چې کم واړه واړه کارونه دي سو تر کم هدا پوری په ډرایور باندې دي داغه خو مونږه ټول کارون نور په دغه باندې دي په ډرایور باندې صرف انجن چوي نو پاغه کې وی سي چې دین د دې کورواله وي او یو وی سي چې دین په ډرایور باندې وي نور ټول کار چې دین دا په ډرایور باندې یعنی ټیر ټو بیټری وغیرہ سچ دي دا ټول په ډرایور ټول په ډرایور دي ستمل لري چې دا به ان شاء الله هم د قسان دا گاډي به ورله او چلیږي دا ماشومان به ځان سره بوزي مخ پوړاندي ان شاء الله تعالی چې زوم په نظر کې نو ان شاء الله تعالی ساتي به ولا او د دې لمخ کې هم تاسو ته پتی مونږه بدرو کسان له دا گاډي ساتلې دي کنه دوند چې هغه ټیم هم په ولا رسوالې دي هغه ته دون چې لو شي وي د نو بیا مر دا گاډي ور کړی کنه او دا غیر د الله رحم دی پیسې ولا پټه باندې گاډي ریکړیا ولا گاډي مونږ په حالات کې ور کړی جزاک الله ها خرمندو دا گاډي اصل کې بل ډرایور ته ملو شوې دي خودل ته دومره یی چیز مونږه خو بیا د ټیم مسلې او د نگرانی غزي مواري مونږ سره پلال بچا به تور کړی دوی د بوساق او گاډي سلور 15 کال او چلو د دې په نگرانی کې الحمدلله غ خلک ډیر زیات خوشاله خوشاله پدې یم چې ان شاء الله د دغه یتیمانو او بچیانو د گاډي مخپلېږي 5000 روپۍ ته غم کټ کیږي دغه ته د میاشتې هم ملاويږي ما شومان زمونږ سره په سکول کې سبق وای د تعلیم د خرچې نه هم مور به غم ده دا کچ کاکی به هم اوس په اخلاص سکول کې داخلو د خیر سره پدې نوې اډمیشن کې کم چې تاسو په مرسته او تاسو په تعاون سره کومه اداره چلیږي پروګرام نه تاسو نو مطمئن یې زمونږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمي شریکه تر دې دمه کې تاسو د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زمونږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پرې وای د دې علاوه تاسو مونږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته په وخت کچري تاسو شارټ او سمارټ ویډیوګانې کتل غواړئ نو په ټیک ټاک او سنیک باندې هم مونږه کتلې شي تاسو ته دا هم معلومه وي چې یو سل سلور کمرې کم د یتیمانو او بچیانو بیلډینګ روان دي نن پکې د ماربل کار شروع دی د ټایل شروع دی باونډری وال شروع دی او د بجلی د سنیټری کار هم شروع دی په دغه کې هم تاسو د خپل طرفه چې د 15 پټه ماربلو قیمت صرف 970 روپے پاکستانی دی که تاسو هم غواړئ چې د یتیمانو د کور د خپل یو زر تر زر آباد شي نو یو 15 پټه ماربل پکې په 970 روپے د خپل طرفه لازمي لګوي د کیمرامن عبیدجان سره الیاس سهار له اجازه ترکه د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته